اوما خبره چې دنیا و موږ ته په څه نظر ګوري. د دنیا لپاره د درېیمې دنیا ملکونه لکه پاکستان دا د دنیا لپاره بین الاقوامي چوک دی د مزدورانو. لکه دا په بازار کې چې پر چوک مزدوران ناست وي، یوه کرنډۍ اخیستې وي، بل ریړۍ تر مخ ورته درولې وي، یوه ټوکرۍ تر مخ ورته یشې وي، انتظار یې د دغه وي چې که چا بوتم. پاکستان غوندې ملک دا بین الاقوامي چوک دی د مزدورانو. دلته ملایان په کرایه د فتوا لپاره منداړي، لیډران په کرایه باندې د قوم د غولېدو لپاره منداړي، جرنیلان په کرایه باندې د فوج د استعمالېدو لپاره منداړي، میډیا په کرایه باندې د پروپیګنډې لپاره منداړي، د کرایه قاتلان منداړي. لهذا دنیا و پاکستان ته د کرایې د قاتلانو او د غلو او د لوپرانو د کلي په نظر ورته ګوري. په بین الاقوامي سیاست که ساسې سر نه خلاصړي، په دا کلیوال مجلس خو دا چا سر خلاصړي؟ په کلیوالي زندگی کې چې په یوه کلي کې تاوان وشي او پل یې په بل کلي ورګډ کړي، خو ورته وایي چې لیا پل تر ځان تر کړه، لیا غل په لاس راکړه، لیا مغل یې. پاکستان داسې کلی دی چې په هر شاوخوا کلي کې چې چېرته تاوان کړي، پل یې پاکستان له راځي. که په افغانستان کې کړي، که په ایران کې کړي، که په هندوستان کې کړي، که په چاینا کې کړي، چې د دنیا په هر کونج کې تاوان کړي، سیخ یې پل جګ و پاکستان ته ودرې. اوس به دا خلک به دا پاکستان ته څه ویي چې لیا پل تر ځان تر کړه، لیا غل په لاس راکړه، لیا یې غل. لهذا نه پل ترولای شي، نه غل په لاس ورکوي، نه یې فتوا بین الاقوامي راوړې. دغه ده چې دا د کرایې قاتلان او غله او لوپرو کلی دی. لهذا دنیا و موږ ته په دغه نظر ګوري.